علیہ السلام سمر عمر دال غور سر ووری مور تے میں نبی علیہ السلام عمر درش پہ تکالا سکم وبیش وینا نے جی صحیح صحیح ہوا ہے مور تے میں یار درش پہ تکالا پاتے وینا خیر دے کنا لگا ٹھیک ہوا ہے کر مور تے میں یار میں ٹھیک خدا کا دینو نو ویتا سو خوائی چلا کو سمجھو اندے دے نو بیا کو پکار دے چی درش پہ تکالا پنزل لس سوا کالا پہ دا پاسا مو تو میں نورو کی نہیں یم کنا ستا علاج تے واسا ما ورته وی ما ستا د پلار څومره عمر دی نو وی وی زما د پلار عمر دی کیسه کار دی ما ګور اری مسله باندې بلن ختی مسله د فارغ بس چل ګور ما د پلار د څومره عمر دی ما د پلار او یا کاله ما پورا او یا بنی ګورې چنا د کار دی سره ما مړ کاله دی یا بل ورځ مړ دی ما ورته وی ما بیا شنا د کار ورو ډیټ اف برث ها او ډیټ ور سره سرټیفیکیټ دا دواړه راوړه دواړه به ګورو ته زما د پلار او یا کال بالکل او یا کال د شل ورځې لاندې باندې ما ورته وی ما یو لس میاشتې ور سره نور یو ځای کا ما ته وی لس میاشتې ولې یو ځای کم ما د ګېډه کې چې کوم ژوند دی په هغې خو تم ما سره متفق یې زم متفق یم ټول پې متفق یو په هغه ژوند خو ټول متفق یو دغې کو دا بیا هم اختلاف شته نو چې په کوم کې اختلاف دی هغه ما ته وایي چې حساب کا او چې کوم کې هغه خو به دومره ناکار نه ته والي ارامې خو نو لکه هغه ژوند ور سره نه حساب ته پوهېږئ په خبره نو ما ورته وی ما تا په عالم عالم کې فرق ونه کړو چې دا کم عالم دے بیا دنیا کم عالم دے بیا بالا کم عالم دے پا عالمونو کے فرق دے دلتا زی چکم زندگی بیانو دے تا زی برزخی زندگی ویم زی دنیای زندگی نوی ما زی قائل دے برزخی زندگی ویم یو راگ ما تیوی وی تاسو خواهی چی بیا میں ورد دا اموی میں زمان پا عقیدت نی پوشی ما چورو کی یو خبر اگرا زمان عقیدت دا دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لوفات راغل دے دا وفات نباد اللہ برزخی زندگی ورکڑی دا یو ہو دا اہل بیدہ تو عقیدہ شتا چی غیوی بلکن مرگ نے دے راغلے منگ وایو نم مرگ راغلے دے خود مرگ نباد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ بیا برزخی جوند ورکڑے دے منگ دا دے قائل دو علماء دیوبند پا قائدو قول دام پوئے کا بیا دے دے قادیانی طرف تراشا قادیانی وی چی دا جسد مطہر اس دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے جسد اطہر بارکی زمانگ عقیدہ دا دا چی دا پیغمبر دے بدن سر لگے دل خور دا عرش نوچہ تا درجہ لری نو دا پیغمبر روح ہم دیر پاک دامن شکنہ شکنہ چی سو وقت تاس ہوئی چی تختو کنن ما تا بوائی نو طول با پیوزائی تختو اب بجلگر مولانا سیب کنن بجلگر مولانا سیب ویزی بجلگر کی امام ما وی چی جمعہ با کی گندہ فوجیان قدر غسنا کی وی اگر فوجی وی چی جمعہ با نکی گی وی ما تا قوم وی چی کی گی وی تا بیغا ما شا طول روزو وی طول قوم ما سرو دے طرف تا اس طول والار وی زیمیانس کے والار وی اگر فوجی میجر چی ہو چی دا سے ٹک بے یو ور کا بین طور سرو وی بے مولانا صاحب جمعہ ہوگا وی چی ٹک بے ور کنو پینزش پک با اخوالار وی چی بیا وی ٹک ور کنو پینزش پک با نور اخوالار وی ارے چی لکھ ساتھ کے دو زب بلکل یوازی والار ایما تیوی چی مولانا صاحب جمعہ ہوگا وی ما وی زم لارم اگی سر ادرے دم ایما تیوی چی مولانا صاحب آپ کو کیا ہوا ایما ور تیوی چی بے غیرت کا امام کبھی غیرتی ہو سکتا ہے لا خوشی دلگان میں ہوئے زم پور سر ہے ہوئی گئی کہ نا بخبر بخیر بار الما خبر سے کولا اس قادیانے دغز ہے کہ وی چی داروح پر مرزا غلام احمد کے دن نشو اس دا مرزا غلام احمد دے جسم لا آگا پاکوالے کو ضروری دے کم پاکوالے چی دا محمد رسول اللہ دے جسم ہو آگا پاکوالے بدے سنگ راولی زکر چی مرزا غلام احمد سیرت المہدی کتاب دے پدے کے پخپل لکلی دی بشیر الدین محمود دا دزوئے دے اگر لکلی دی چی زما پلار وی چی زب پسیال کوٹ کے زم وی اگر چی زما پلار اتا محمد پسیال کوٹ کے نو کرو دا اگر پنشن کافی مال راکرا چی ورش دا پنشن روڑا مرزا غلام احمد راکر دا پلار پنشن وڑو نو وی دل ترا سر یو بل ملگر وغا پیسے دیری وی من پاگی بانے ایاشیو کا پلار نا مغا پیسے پا ٹکرے نو چی دا پلار نے پیسے پا ٹولے نو غل شک نشو ٹولو وی نو غل نبی جوڑی دیشی بیائی چی داغی نا علاوہ فرادی پلار سرو کنو فرادی نبی جوڑی دیشی بیا دا غینا بعد ایاشی اکڑنو ایاش نبی جوڑی دیش نشی جوڑی دے دا غا ٹولو تو رکتے ہو گوڑی بیا دا غینا علاوہ دا غینا علاوہ پخپل باندے بشیر الدین محمود لکلی دی وی زما پلار چھو گر دا الفاظ دیر ساجی بگو نیتا سویلے گوڑی خیر ہے وی زما پلار چھو نو ہی پاکر وقت زما مور بولا پخیٹ الاس راک کو اسے تاسو نتا پوس کو ما یو شریف سرے با کتاب کی دولی کیا چاہتا بگوئی چھ زما مور زما پلار لپخیٹ الاس راک کلو
وبویسو لوی دله بای کنه مرزا غلام احمد لیکلی و زما مور با زما پلار له پخې تلاس ورو ته زم طلاق یې بیخ دیوزا لکه خبره خبره ته خون ګورا نو بیا سوی وای چې لاس به ور لسنګ راکاګه پخپل لیږي چې څنګه به لاس راکاګه التب فرش فواره بکولا وشوا اوس دې ځکه یو شرط ته بغم ذهن کې کی دی خبر میں ٹولی پاک کو زبا نیشنل اسمبلی کتابوں تم راشم چکم سات ستمبر 1974 باندې فیصلہ کیدا او 25 اگست نے چالو شو جس سے ویلو اغم کو اور دل قسم نے ٹول بور بس لاٹے را واخلی کوئی دی خبر خیر اس چ دو لاس راخ کا او بیدل اس چ او بیدل نو دی کی دو قسم دی بیا یا با مرزا غلام احمد دغ وقی چ بیدل تے نو پر تو دے چولو یا بینو چولو بڑ کی دیشی احتمالا کنا مرد تازو خو منطقی آنے کنا احتمالا خود بڑ کی منطقی وی کنا پکی را غرزے دیم شی دیتا وی دیم شی نو منطقی چرتا پکی لیان دیو دکی کی نا خیر بارا وی دبا دنا چی دغل تا او بایدن یا بدا چولو یا بینو چولے کدا چولو کدا پرتوگا چولو او دنا دا غل بایدل نو چی دے دا نبوت دعوت کئی او دے زان تا نبی وی نو دنا غل پرتو کی سنگو بایدل سو خیال مراد ہے نبی خوب شریف و سادات وی اس دو ما خبر ادا دا گو ریاض خبری در تکوم دا پکاری جنو اس لے کے بستا پکار رہز تا دا مرزا پا قائد و باس نشے کولے پا شخصیت دا مرزا با باس کے او انشاءاللہ تعالی چتا یو سور زیدے علماء اس لے تیرے کرے قسم پا خورے کتا سر مرزای خبر اکڑیش بیا دوی ما نبی و چولے چی نی و چولے نزو منگا قیدہ سلا چی ہر نبی دا پیدائش نا تر وفاتا بدو بدن چانے دے لیدرے پیغمبر چې څنګه پیدا شوه د با پرده پیدا کیږي پیغمبر داغه بدن چانه دلی دلی او د اویاو کالو په عمر کې بربند پروتو زم طلاق د دې څنګه پیغمبر شو پویږي په خبره باندې قادیانی سره بلا با سکول شي اوس ما مخ کې خیال دا و چې اهل بدعت تم ور بسرا جو خدای شه را ته لک تیز خاري نو کستا سو خوخي نو په دې ځای باندې به بس ته کړي یو ګنټه خور د الله بندګانو بیا بچ ترا شو وګ ګنټه انتظار کو کڑے دے ما تاسو یو خبر ہونا کا زما ما سیز وی دے سکا قسم دے جی موٹر سائیکل روانو او رکشا کس شی پراغ وی والو دمر نا کار زخمی کڑے دے انو اغا ما ترور می ٹیلیفون دے بار بار کہی چھ کزان دے اور رسول اغل جو ہسپتال کے دے بل چیز نوں من رضوان ملگرے دا ٹول پی جنی زمون دا عالم مجلس تحفظ ختم نبوت ریڑ کی ہڈی چ ورتوی اغا دے مردان کی اغا چاچی اچانک اٹٹ ایک سر وفات شو نو داگی چ کم غم وغیرہ نو ٹول زما پسری او کزر تو ما پینځه بیانات کړي دا تاسو شپږم زه تر روانم پرونم ما په دیر په کم کزر